من هر یو کس اختر ته څومره خوشحالیږو، خپلو بچو له جامې پیزارونه کو، ځان له کو، هر چا له لکه دا سوچ کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو محمد فیاض عجز در سره یم د عجز ټي وي نه. ملګرو مختصر ټایم مو اخلم، 1 منټ 2 منټه ټایم. رمضان روان دی، ډېر ښکلې او تېرېږي، ښکلې روژې تېرېږي. الله دې زموږ د ټولو روژې قبولې او منظورې کړي. تقریبا اختر ته پاتې دي 14-15 ورځې پاتې دي. په دې کې هر کس که موږ وګورو، هر یو کس چې کوم دی ځان له د اختر لپاره تیاری کوي، ځان له کپړې اخلي، ځان له پیزار اخلي، یعنی چې د اختر کوم زیب و زینت دی هغه ځان دپاره برابروي. هر یو انسان دی، که هغه زیمه، که هغه بل دی، که هغه بل دی، هر یو. خو زمونږ په دې ګاونډ کې، زمونږ په دې معاشره کې، زمونږ په دې علاقه کې داسې خلک شته، رب په سر ګواه دی چې هغوی صرف اوس هم د بل دروازې ته ګوري چې دا به کله کولاویږي، موږ له به د خوراک څه شی راوړلی کېږي. یعنې زه خبره کوم د هغې بېوسو، د لاچارو، د غریبانانو خلکو چې د هغې هغه وس دست نه کېږي. نو هر څوک چې زما دا ویډیو ګوره، دا یو د الله د رضا لپاره شیر کې، بل چې هر کس دا خبره د هغې غوږونو ته ورسي چې یاره ګاونډ کې کم غریب انسان دی، نو چې هغه ته څه ناڅه څنګه چې په خپلو ماشومانو د خپل کور په خلکو دغه کوي، نو کم از کم چې یو ګاونډي دوه ته د هغې غریبانانو خیال وساتي، هغې ته یو جوړه پیزار والي، یو جوړه دغه کپړې ورته والي، لږ د اختر هغه خوشحالۍ هغې هم محسوس کړي. ځکه چې موږ خو نارملي زندګۍ که سوچ کړو، زموږ زندګي ډېره ښکلي، خو د غریب زندګي هغه د روژه کې انسان ته پته لګي. ځکه چې موږ کله روژه ونیسو نو د سهار نه ماښامه پورې موږ روژه یو، نو خوراک نه کوو. ځکه چې روژه یو ځکه نه کوو، کوجه چې بوزه چې نو موږ خوراکونه کوو. خو هغه غریبانان که روژه وي او که کوجه وي او که بوزه وي، خو هغې د روژې په شان وخت تېروي. نو موږ په خپلو اخترونو کې، په خپلو خوشحالو کې ځان سره خپل غریب قوم، خپل غریب ګاونډي، خپل غریب قوم او خپل ولس ځان سره په دې خوشحالو کې ځان سره راواخلو، دا به ډېره فایدهمنه. ټول ملګري کوشش وکړئ او دغه هلې ځلې شروع کړئ چې یاره زه د یو غریب دپاره لږ څه واخلم، د خپل وس مطابق. خیر دا نه چې زه د هغه ټول کور ورله جوړ کړم، دا وکړم، نه، د خپل وس مطابق یو ډبې مټۍ وړل یا یو پیزار جوړه اخیستل، هغه داسې خامخا ټول ملګري وکړئ. صحیح ده. د بلې ویډیو دپاره ما عجز له اجازت راکړئ. والسلام.